چې سوځېږي ورپسې د سړي زړه ځي چې سوځېږي ورپسې د سړي زړه ځي زلفې ټولې کړه لمبې له تناره ځي ته رایاده شي د غرو څوکو ته ګورم لکه ستا په څېر لمر هم له پورې غره ځي او ګوندې دا خوب رښتیا شي چېرته ژوند کې ګوندې دا خوب رښتیا شي چېرته ژوند کې هره شپه خوب کې سپوږمۍ ته پښتانه ځي. سلامونه او نیکې هیلې د خیال نړۍ ادبي خپرونې مینوالو راغلي یو قندوز ته او په قندوز کې مې خواږه درانه ملګري میرویس شینواري کړی یو او خوشبختانه چې طیب الرحمن زړګی صاحب د ترنم بلبل بیا زموږ خوږ یار او صمیم احساس صاحب دا مو دلته را پیدا کړ د دې نه به شعرونه ریکارډ کړو تر تاسو به در ورسوو. صمیم صاحب تاسو ته ښه راغلاست وایم. څه فکر کوئ چې قندوز کې مو بیا سره بنډار جوړ کړ یقین مو راتله چې زه به دلته راشم. ډېره مننه راتګ ته مو هرکلی چې راغلي او بیا مو سره بنډار وکړ دا مو ښه خوشحاله لرم. مننه کور ودان صمیم صاحب شعرونه درنه اورو ملګري دې په تم شي ملګري دې په تمه شي طیب الرحمن زړګی صاحب تر هغه انتخاب وکړي خپل مهرباني. مننه بیتونه دي چې له انسانانو نه مې ویره کېږي له انسانانو نه مې ویره کېږي چې چېرته ځم ځان پسې پلونه وادم له انسانانو نه مې ویره کېږي چې چېرته ځم ځان پسې پلونه ورانو ما پسې زړه مه تړه ډېر ستړی یم ما پسې زړه مه تړه ما پسې زړه مه تړه ډېر ستړی یم نازونه وړی نه شم زړونه ماته ډېر ښه دغه بیا وایه ما پسې زړه مه تړه ډېر ستړی یم نازونه وړی نه شم زړونه ماته غزل ته راځم چې اگر چې غزل تکرار دی خو ډېر مهرباني په مینه ښه. خاورې دې په خپله رضا ماړه وژنۍ ما د تنهایی په بلا ماړه وژنۍ خاورې دې په خپله رضا ماړه وژنۍ ما د تنهایی په بلا ماړه وژنۍ ولې مو د سپین مخ له دیدن محروموي ولې مو د سپین مخ له دیدن محروموي زلفې دې د مخ په کلا واړه وژنۍ ولې مو د سپین مخ له دیدن محروموي زلفې دې د مخ په کلا واړه وژنۍ او ما مې ماشومانې هیلې زړه کې دفن کړي زړه کې دفن کړي خدای دې په رنګینه دنیا ماړه وژنۍ او زه دې د قدم طرفه سینه کې حس کوم زه دې د قدم طرفه سینه کې حس کوم زړه مې په سنګینه د رضا ماړه وژنۍ راشه رانږدې شه دومره نه چې هوس سوړ کړي راشه رانږدې شه دومره نه چې هوس سوړ کړي کډه د صمیم په زړه کې واړوه مقطع یې ده چې راشه رانږدې شه دومره نه چې هوس سوړ کړي کډه د صمیم په زړه کې واړوه. کیسه نشته مسلمانه زړه مې تنګ دی کیسه نشته مسلمانه مهرباني کیسه نشته مسلمانه زړه مې تنګ دی یا د سختو شپو جانانه زړه مې تنګ دی پښتنه مورکۍ ډوډۍ پسې جړا کړي ولې نه لوېږي اسمانه زړه مې تنګ دی نور د هېڅ پروا نه لرم تالا شم نور د هېڅ پروا نه لرم تالا شم رایادېږي مهربانه زړه مې تنګ دی. زړګي صاحب نه به ترانه اورو. ډېره مننه ارمان صاحب په لومړي سر کې خو تا ته هرکلی ښه راغلاست. صمیم صاحب ته شینواري صاحب ته ټول لیدونکو ته ځانګړي سلامونه خدای دې وکړي چې تر دې دمه ښې زه به د ترنم نه څو بیته مخکې ووایم څوک د قلم راکړي کتاب دې راکړي څوک د قلم راکړي کتاب دې راکړي په ما کې څه کم دی ځواب دې راکړي څوک د قلم راکړي کتاب دې راکړي په ما کې څه کم دی ځواب دې راکړي دې زمانې سره زه نه وم څه دې زمانې سره زه نه وم څه چې ورسره وم نو حساب دې راکړي دې زمانې سره
زه نه ومه څه چې ورسره وم نو حساب دې راکړې شعور دې ځان راته راوپېژني شعور دې ځان راته راوپېژني داسې یو نوی انقلاب دې راکړي او ما د دښمن په زخم لاس ایښی دی ما د دښمن په زخم لاس ایښی دی که خدای ښه کړي نو ګلاب دې راکړي ډېره مننه نادود دې که داسې شه مدام شلې ولیا اخر به مې د زړه صبر تمام شلې ولیا اخر به مې د زړه صبر تمام شلې ولیا نادود دې که داسې شه مدام شلې ولیا اخر به مې د زړه صبر تمام شلې ولیا تر څو بل یارانو پټ یاران ساتي ازغنا تر څو بل یارانو پټ یاران ساتي ازغنا اخر خو به د ټولو د تپام شلې ولیا اخر به مې د زړه صبر تمام شلې ولیا نو اسمان راولوېده نوران دغه جهان شو ستا د تللو وروسته ژوند ایله د ژوند په شان شو چا ورته ذره قدرې اهمیت نه ورکولو زمونږ چې ورته پام شو نو په هر یو سړی ګران شو دومره ناروا د وخت چې هر چا ته حیران شم دومره بدبختي چې قسمت را سره وران شو نادود دې که داسې شه مدام شلې ولیا اخر به مې د زړه صبر تمام شلې ولیا اخر به مې د زړه صبر تمام شلې ولیا راشه که نه بیا یوازې شوی یم آن د لکه ستا یوازې شوی یم شته دلته بلا خلک بلا قیسې زه پکې ولا یوازې شوی میرویس شینواري صاحب نه څو بیتونه واورو شینواري صاحب د شاعرانو ملګرو سره ډېر مینه کوي محبت کوي زړګی صاحب او صمیم استاد صاحب ورخوا ته راځي دی راغواړي بیا د شعرونو متاثر دی اوس خپل هم بیتونه لیکلي د شینواري صاحب نه به یو څو بیتونه خپل واورو چې ډېر به ښه شي ډېره مننه نوې شاعري پیل کړه او په مینه ورته مبارک دې مې ورته او شیریني مخکې درته ایښې شیریني خو یې هم ته ایښې دي خدای مار کړل راول راشي او زه به درته څه بیتونه ووایم مهرباني په مینه یې اورو ژوند ته مې جرګې وکړې ما ډېرې کیسې وکړې ژوند ته مې جرګې وکړې ما ډېرې کیسې وکړې ځان راته مجبور ښکاري ځان ته مې خیرې وکړې ځان ته مې خیرې وکړې څه شومه زه داسې وم کرخو ناکردې وکړې کرخو ناکردې وکړې ورسېدم خدای ته پرې ورسېدم خدای ته پرې دوه راته ادې وکړې ډېر خوندور څنګه باید بیا ووایه ورسېدم خدای ته پرې دوه راته ادې وکړې یا شینواره نه اورې داسې یې نارې وکړې نه اورې داسې یې نارې وکړې مننه کوم شینواري صاحب کور مو ودان زړګي صاحب نه به ترنم یو غزل بیا ورپسې یو څو مصرۍ موږ سره اوسئ بیا هم ډېره مننه شینواري صاحب ته خو نوې شاعري ډېر مبارک او خدای د باد لره کرم دې تاندو سه د دا بریاو په هیله څو بیتونه به خپلو وایم که ستاسو اجازه وي سترګې یې پټې وي په خوله د ګوتو شماره کوي
سترګې پټې وي په خوله د ګوتو شمار کوي ناپوهه خلک په ګناه هم افتخار کوي سترګې پټې وي په خوله د ګوتو شمار کوي ناپوهه خلک په ګناه هم افتخار کوي منم چې بعضې په دې ښار کې نفرتونه ویشي منم چې بعضې په دې ښار کې نفرتونه ویشي خو یو سړی پکې د ګلو کاروبار کوي منم چې بعضې په دې ښار کې نفرتونه ویشي خو یو سړی پکې د ګلو کاروبار کوي دومره ستم دنیا کې څوک په کوم سړي نه کوي دومره ستم دنیا کې څوک په کوم سړي نه کوي څومره ستم چې مې په ما نه تر سیار کوي تا خو کفس کې بندیوان پرېښود لاړې ترېنه تا خو کفس کې بندیوان پرېښود لاړې ترېنه لکه طوطي مې زړه په تا پسې چغار کوي مور مې خفه کړه ورور مې ووژه ځان هم وژنم مور مې خفه کړه ورور مې ووژه ځان هم وژنم دنیا حیرانه شو چې دا څرنګه کار کوي ای مروره یاره بس دی را په خلاصه کنه ای مروره یاره بس دی را په خلاصه کنه زړګی به څومره ستا په څو کې انتظار کوي ای مروره یاره بس دی را په خلاصه کنه زړګی به څومره ستا په څو کې انتظار کوي تنهایی د نیمه شپه ده مړه داسې زندګي ده نیمه شپه ده ته یو خواته زه بل خواته خفه ناست یو دا زمونږ انډیوالي ده نیمه شپه ده صمیم صاحب نه څو بیتونه اورو مهرباني بیتونه داسې دي چې کله مې تنده کله لاس ښکلوي کله مې تنده کله لاس ښکلوي د هوا لور مې ټول حواس ښکلوي کله مې تنده کله لاس ښکلوي د هوا لور مې ټول حواس ښکلوي په کوم ګیلاس چې زه اوبه وڅښمه په کوم ګیلاس چې زه اوبه وڅښمه د شربه پټ هغه ګیلاس ښکلوي کوم ګیلاس چې زه اوبه وڅښمه د شربه پټ هغه ګیلاس ښکلوي څومره ښه نن مې کلیزه ده ډالۍ به څه وي نن مې کلیزه ده ډالۍ به څه وي ډالۍ به څه وي کوم سره راوړې او کومې خاص ښکلوي کلیزه ده ډالۍ به څه وي کوم سره راوړې او کومې خاص ښکلوي یو بیت به د مور دپاره ووایم چې ډېر به ښه بېګا مې ولازه مورکۍ په اوږه سړی ښی و بېګا مې ولازه مورکۍ په اوږه سړی ښی و سهار مې ښي اړخ نه خوشبوی د جنتونو راتلو د خیال نړۍ ادبي خپرونې مینوالو مننه کور مو ودان چې تر دې وخته موږ سره وئ زړګي صاحب نه به یو څو مصرې واورو نور مو پاک رب سپارم د خدای په امان په تناره ولاړ پیغلې ډوډۍ د نه خورم د دې ده وږی دما هزاروا مې مجانانا بل به د خوښ بیا بتا هزاروینا اخر به بیا په وطن راشې زه به د لغاړې تاو کړم لاسونه جانان ته خدا سے نه وې د چا خبرې دې ضرور منلې دې نه هزاروا مې مجانانا څوک به دې خوښ شي بیا به تا هزاروینا د یارانې قیمت دې وایه چې سر په در کړم باقیدار بس عمره شما له هندوستانه مې راستون کړې له ګورستانه به د څوک راستانه وینا